Fa Sube, the Subai Council, Kabil Ehtiram, Membrano Saibano, Zama Masharano, Zama Margur, Zama Runo, Zama Khwendo, Zama Kasharan. Tolana Walurumbe Khuzo, Bacha Khan Markaz Taparata, Tasotolota, Pahera Lebem, Harkaleda Tele, O Shukriya Dapom, Chenan Taso, the Subai Council, Purumbani Ejlaske, Sheriko Shamil Shwe, O Payodera Ehma Marhala. چې هغه پاتې د تنظیم سازه و د پښتونخوا صوبې لپاره هغه کې تاسو برخه واغشتله او ستاسو په تعاون او ستاسو په مرسته او ستاسو په رهنمایۍ الحمدلله هغه مرحله مکمل شو ستاسو د فیصلې په نتیجه کې او چرته چې درخواستونه غنو الته کې د هغه مرګرو د مشرانو د جرګو په نتیجه کې چې کومه کابینه د میاسه په مشره کې نن منتخب شو زه میاسه ته او د هغه صوبای کابینه ته د خپل اړخه او د ټول هاوس د اړخه ډیر ډیر مبارکي مولا ورکوم او د خپل اړخه او د هاوس لاړه او د ټوله پاټه لاړه دا یقین دی انو ورکوم چې موږ ټول بل خپل صوبای کابینه سره د دې د هر حکم مطابق د دې د هر فیصله مطابق د پاټه د پرمختګ او د مضبوطیا لپاره خپل بربر کوششونه کوو او خپل مکمل ستړي ده زه د اغه مرګروم ډیر مشکور یم چې چا جرګی کړی دي او دا هغه جرګو په نتیجه کې دلته اتفاق کې رائے پیدا شو خصوصي شکر مرګرو چې چا هغه جرګې قبول کړې او دا هغه مرګرو د تعاون په نتیجه کې نن الحمدلله زمونږ دا مهمه مرحله په خیر خیریت مکمل شو کم مرګری چې هدو ته ولاړو او پاټه کې د اتفاق رائے پیدا کول د پاره اغي جرګې تسلیم کړې هغه مرګرو واغه ورونو ته بلکې د ټول هاوس ته بدا گزارش کوم چې کدا سوچ زمونږ وي چې تش او دا ورا سړی نظر پاټه خدمت کولې شم یا به قوما او بغیر عہدې نه پاټه خدمت کیږي او نه زموږ ذمہواری جوړيږي نو ډېر په ادب او ډېر په احترام زه د دې سوچ سره اتفاق نه کوم ځکه چې د دې هاوس الحمدلله تعداد توګوره دا په سونه ممبران دی پرې هاوس او د دې سونه ممبرانو د تایید او د فیصلې په نتیجه کې یو څو مرګرو ته ذمہوارۍ ملو شو خو که ممکن ناس یو مرګرې دا ګڼي چې دا تنظیم موږ د خپلې رائے په نتیجه کې منتخب کو زموږ ذمہواری ختمه شوه نو داسې نه ده د نن ورځ نه پس چې څومره دا تنظیم ذمہوار دی او بهشکه چې دا تنظیم د ټولو نه زیات ذمہوار دی د پاټې د پرمختګ په حواله د خپلو ذمہوارو په حواله خو چې څومره دا تنظیم ذمہوار دی همدومره دا هاوس ذمہوار دی او چې څومره دا تنظیم ستړی کوي پکار دی چې د دې هاوس هر فرد کاغذ سره عہده یې وکړي چې هغه مکمل ستړی وکړي
زه سیاسی خبره نقول غواړم ځکه چې سیاسی خبره به زما صوبای صدر کوي زما مرکزی صدر به کوي د پاټه ادارې به مشاورت کوي او د هغې مشاورت په نتیجه کې به د صوبې او د مرکز دپاره بعضې اهم فیصلې کیږي او چې کومې اهم فیصلې وشوې هغه که زموږ انفرادي سوچ هر څه وي خو هغه فیصلې بیا د پاټې فیصلې دي او د هغه فیصلو پابندي په موږ ټولو باندې لازم ده زه به دلته تش دومره خبره وکړم چې میا صاحب په حواله به اول خبره وکړم غالباً د نن نه پنځه کاله مخکې 1998 کې هم په دې حال کې صوبائی تنظیم جوړې ده او زه په مردان ضلع کې سینئر نائب صدر وم او په لومړني ځل باندې په 1998 کې زه په صوبائی کابینه کې رالم بیا څلور کاله پس کابینه جوړېدله زه بیا په صوبائی کابینه کې منتخب شو بیا یو وخت کې زه ډپټی جنرل سیکرٹری وم او میا صاحب غالباً انفارمیشن سیکرٹری او پښتونخوا صوبه کې د جنرل سیکرٹری سیټ خالی شو نو د پاټې د آئین مطابق او د مشرانو د خواهش مطابق زما په حواله دا فیصله وه چې زه د ډپټی جنرل سیکرٹری نه پس هغه وخت کې به اډیشنل جنرل سیکرٹری پوسټ نو چې زه جنرل سیکرٹری شم ما د نن نه تقریبا دا دې خبرې به غالبا میا صاحب شل کاله خو بیٹھی گئی اتلس شل کاله دا ستاسو د ټولو چوایس هم دی خدا د ټولو نه اول زما چوایس هم دی او زما صدر هم دی او دا زما نن چوایس نه دی شل کاله مخکې زما دا چوایس و ځکه چې هغه وخت ما مشرانو ته او پاټې ته وویل چې نه د جنرل سیکرٹری لپاره زه ځان کې هغه صلاحیت نه ګڼم زه په میا صاحب کې هغه صلاحیت ګڼم پکار دی چې میا صاحب جنرل سیکرٹری حسین شاہ خان د پاټې په بنیادی ملګرو کارکنانو کې راځي د سټوډنټ لایف نه او چې داسې مرګري د صدر او د سیکرٹری په حیثیت راغلل او د کابینې ټول هغه قابل احترام مرګري نو بے شکا داجی صاحب دا خبر آ گئی کہ دوے مرائی نشی کے دلے چھے وقت سخت دے مشکلات دیر دی و دما بخیال چھے پدے سخت وقت کے ددے صدر اور ددے سیکری پر شکل کے مملا اللہ تعالیٰ یو بہترین ٹیم راکا خدا بہترین ٹیم با الگ کامیاب آئی چھے ممتول و سرم رستو کو ممتول و سرم مرگر دیو او د پاټې په حواله او موضوع خو په ذاتي حیثیت کې د دې دواړو قرضدار یم ځکه چې میا صاحب په حکومت کې موږ په کابینه کې یو ځای وو زه د هغه ټولو وزیرانو او ممبرانو شکریا ادا کول غواړم خو دوه کسان په فرق وو په مرګرتیا کې په رهنمایۍ کې په مرسته کې په هر څه کې په هر سخت کې یو شہید بشیر احمد بلور سے اور یو میا افتخار سے اور بیا د صوبے دا صدر پہ حیثیت حسین شاہ خان اور بیا د مرکزی سینئر نائب صدر پہ حیثیت میا صاحب حسین شاہ خان دوانو چھ کم تعاون کڑے دے نو اس انشاءاللہ میا صاحب تاسو به حکم کوي او چې څنګه ستاسو او ستاسو د کابینې حکم وي ان شاء الله موږ ټول به په هغې باندې عمل وکړو ان شاء الله ستاسو نور وخت نه لم مشرانو او ملګرو ډېر څه تیر شو او ډېر څه را روان
او وقت او حالات داسې دي چې پاغې کې ډېر بنیادی فیصلې کول دي او ته چې فیصلې نه دي کول بیا په هغه فیصلو باندې عمل هم کول پنځم تاریخ باندې چې ان شاء الله زمونږ مرکزی الیکشن وشي او بیا کله زمونږ تنظیمی ډانه د صوبو د مرکز په سطح باندې مکمل شي نو زما په خیال د ټولو نړیوالو مواري به بیا دا پاتې لاندې تنچا مکمل کولی امید کوم چې په هغې کې به ستاسو تعاون حاصلي زه یو ځلې بیا میا صاحب له د هغې ټولې کابینې له ډېره ډېره مبارکي ورکوم او یو ځلې بیا د دې هاوس ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې ستاسو د تعاون او د رهنمای په نتیجه کې نن دا مرحله مکمل شوه ډېره مهرباني ډېره مننه ستاسو